بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سینٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم پیخور کے دا بمی چودن نن درے مروز دا او درے روز پس اس لگ دیر معلومات کی گی چاخر شوی سو اس ہم حتمی اندازہ نشتا چاخر دا غی دماغک کی شوی سو اس ہم خلق دا غا سوالو نکی لگیا دی چی سنگا دا بارودی مواد التا اورا سے دا سنگا دا خودکش حملہ آور دے ریڈ زون دا اورا سے دا او بیا سنگا دا غا دا حملے نا پس دوم رگا دا تباہی ما خطر آگلے دا چی کم دا غا اس پورے صورتحال دے اگے کے پا مختلف اسپتالونو کے صرف یو اسپتال نہ دے الارچ سانون اسپتالونو ہم شامل دی اگے کے تر اس پورے 214 زخمیان روڈلی شیویو او اگے کے 500 تو نہ زیات اس ہم زیر علاج دی اگے تا التا علاج ورکڑے کی گلا گیا دے او یو سل او یو پدے کے پہ حق رسے دلی دی چاگے کے درے سویلینز دی زنانا ہم پائے کے شامل دا او دوکم سل پدے کے پولیس اہلکاران شامل دی کمون صرف دغه صورتحال هم وګورو. تقریبا سراپاسا 300 خلق په دې کې متاثر شوي دي. تقریبا 320 نه زیات کسان په دې کې متاثر شوي دي دغه بمی چودنه کې دننه او ورسره تر اوسه پورې د پولیس لخوا هیڅ قسمه سره رپورټ هم مخې ته هغه څه نه دی راغلی چې څنګه دغې نه تمه کېده. درې ورځې وشوې تر اوسه پورې د پېښور انتهایي حساس ځای ریډ زون کې دننه سی سی ټي وي فوټیج د دغې دھماکې حوالې سره مخې ته نه دی راغلی چې آخر دا حملهور د کوم ځای نه راغلی او په کومه لاره باندې راغلی او څنګه دلته ورسېده چې دماغه کېده. هغه وخت کې جمعات کا خالی و نو بیا ډکېدو په وخت کې هغه څه وخت راغلی دی په کومه کومه لاره باندې هغه راتېر شوی دی که هغه دننه موجود و نو دا کم ځای هغه راغلی دی کم کوارټر کې هغه اوسېده او که بهر نه راغلی دی نو څه وخت کې راغلی دی. آیا ارلی ټایم کې راغلی و چې څه وخت کې هغه چیکنګ دومره مضبوط نه وي یا هغه لیټ آور کې راغلی دی یا څه بله طریقه شوې ده چې څه هم شوي دي اوسه پورې د حوالې سره هیڅ قسمه رپورټس مخې ته نه دي راغلی. پولیس دا وایي لګیا دی چې موږ سره سیف سیټي پروجیکټ نشته ځکه موږ سره سی سی ټی وی کیمرې هم نشته رې. سی سی ټی وی کیمرې سیف سیټي پروجیکټ کې به پوره پېښور کې لګېدلو نه چې صرف دغه یو ځای کې دا انتهایي ریډ زون دی حساس علاقه ده او دغه ځای کې آلریډي کیمرې انسټال دي سو کم دانه شي چلته کیمرې نشته ټول الته کې زیرازي مونږ هم تلیو روزانه مونږ کتلی دي الته کې دا کیمرې لګېدلی دي او کیمرې موجود دي خو دا غي فوټیج ولې نشته رې. څنګه د ورځې وړاندې مونږ سره په پروګرام کې سینیئر صحافي تجزیه کار طارق وحید صاحب خبره وکړه چې دا به حیرانتیا خبره نه وي چې اچانک پولیس دا وایي چې مونږ سی سی ټی وی فوټیج هم نشته رې مونږ سره فوټیج نه دی ریکارډ شوی یا مونږ سره هغه ټایم کې سیستم دی وخت کې نو کار هغه کارآمد نه و ځکه مونږ سره ریکارډینګ نه دی شوی. دې سره سره بل خبره مخې ته راغله چې دغه پوره حمله کې دننه هیڅ قسمه بال بیرنګ چرې یا نور څه نه دي استعمال شوی صرف او صرف ایکسپلوزیو دے صرف او صرف بارودی مواد دے اغه د وجنا د تباہی شوی دا او چکل اغه دماکه شوی دا داغه دماکی نه پس د جمعات هغه کمزول علاقہ چې کمزې کې اس قسمه پلر نو هغه الته کې ناس ته هغه منهدم شوی دی. دې سره سره پاکستان دا ویلې دي چې مختلف زیرو کې خبره هم مخې ته راغله دا وزیر اعظم هم دا خبره کړې دا داخله خبره کړې دا دفاع هم دا خبره کړې دا چې دغه حمله کې افغانستان استعمال شوی دی افغانستان ځمکه استعمال شوی دا او وی ول خپل ځمکه تر اوسه پورې محفوظ نه کړو. افغانستان بل خو ته وی چې مونږ ته ګوته منی سه تاسو په خپل تحقیقاتو کې چې اخر دا حمله څنګه شوی دا او څه شوی دی خپل تاسو اندرونی معاملات په خپل دی کې سټل کې دغه چې کوم پولیس اهلکارانو باندې دغه حمله شوی دا په لنه حمله نه دا تقریبا 376 حمله 13 سلور نه 15 میاشتو کې دنه نه د پېښور خیبر پختونخوا مختلف سیمو کې شوی دي ای کې پېښور هم شامل دی ډی خان لکی مروت ټانک بنو سپیشلی الته کې غټه حمله شوی و بیا سره سوات مختلف علاقو کې دنه نه چې کوم حمله شوی دي په خیبر پختونخوا کې هغه 376 حمله دي او هغه کې مختلف پولیس اهلکاران د ډی اس پی رینک نوالا تر یو سپاهي پورې هغه پای کې شهیدان کړي شوی دي. نن مختلف پولیس اهلکاران هم بار راوتی او هغه هم احتجاج کړی دی مختلف خارونو کې په خور کې نوخار کې ببنو کې ډی خان کې پټان کې په مردان کې په چاسده کې او په نوخار کې هغه دا وینا کړی دا چې دغه دی وخت کې چې کم صورتحال دی دغه حمله شوی دا ټولونه اول دی مونږ ته د سکیورټی راکړې شي دا دغه مطالبه دا بل خبره هغه داخلي لګیا دي چې مونږ له اختیار راکې لس کالا پاکستان تحریک انصاف حکومت او دا وی چې مونږ اختیار ورکړې دي خو دغه پولیس اهلکارانو مونږ له اختیار راکې مونږ سره اختیار نشته رې مونږ بهر راوتیو او مونږ اختیار مند یو چې مونږ کومه کاروایی کوو یا کوم ځای کې هم کار کوو مونږ سره دغه اختیار موجود وي او وسره ورسره کوم چې د هغوی الاونسز دي یا پیکیجز دي او اسلحه کوم چې ته پکار ده هغه هم هغوی مطالبه کړې ده چې مونږ ته د هغه ارسه ورکړې دي شي چې مونږ هغه باندې بیا خپله کاروایی وکړو ظاهری خبره ده چې هغه سره هغه سه اسلحه نوي یا هغه سره هغه اکوپمنت نوي کم چي ته پکار دي یا هغه سره هغه افرادي قوت نوي کم چې موږ خبره مخکې هم کړې واجه سي ټي ډي ته هغه افرادي قوت کم چې پکارو هغه د بارا اډو فندز نه ملاويږي لګیا دي بعد کې منزور شوی خو هغه هم د بنو حمله نه پس منزور شوی وي نو هغه حواله سره هغه مطالبه کړې ده او به دا ویلی چې یوفته کې درنه ټایم دي کافته کې درنه داکار اون نشو نو بیا موږ مجبورن د صوبایي حمله مخه ته احتجاج هم کوو. پولیس کې درنه هم د وخت کې انتهایی غوسه ښکاری لګیا ده یو اوټریچ ښکاری لګیا دي ول چې پولیس لخوا
یو رپورٹ مخه تراغله دی او کدا ویل کیږي چې پولیس کې څومره هم لوور رینک ملازمین دي مطلب کم چې دغه ڈی ایس پی لیول پورې تللی دي او لاندنی رینکرز دي هغه سه 1 لاکھ پوری دي او هغه کې درنه مختلف د پولیس خپل واتس اپ ګروپونو کې اجتماعي استفا ورکول او دھمکی او دړکا هم ورکړې شوی د آداب هم یو انتهایی خطرناک صورتحال چې ټول انکارو کې چې موږ نور کار نکړو نو بیا به صوبې تنظیم څوک سنبالي هم د وخت کې صورتحال دی هغه انتهایی خطرناک دی او دغه صورتحال د لاندې خبره روانه دي چې انتخابات به کیږي او کنه او کیږي نو بیا به څنګه کیږي خو دغه پولیټیکل انریسټ او بیا سکیورټی انریسټ دی کې دنه زمونږ صورتحال څنګه دی زمونږ صوبه کې سره روان دي او س مونږ روان روزو کې قتل شو په دې خبره کو یو وړه شمه دمه نه پس یو ځل بیا هر کله وایو او چې کوم دی وخت کې صورتحال دی یو آوټریج دی یو غصه ده په پولیس کې دننه هغه موږ ګورو لګی او صرف پولیس کې نه ده نورو سکیورټي ادارو کې هم ده او چې کوم دی وخت کې یو ان کلیئر زموږ پولیټیکل سټانس ہوتے لس کالو پورې چې آیا موږ مذاکرات کوو یا به موږ آپریشن کوو یا به موږ صبر لرو باسو ایس هم کلیئر نه و دا غي دی وخت کې ډیر زیات اعتراضات مخې ته روان دي خو دغه اعتراضات کې دننه څوک هم پولیټیکلی دا ذمہواری اغستو لپاره تیار نه دی خان صاحب کلیئرلی ہوئے چې زه په حکومت کې نه یم ځکه زه ذمہ وار نه یم او چې کوم دې وخت کې زمونږ پولیټیکل ګورنمنٹ ناست دی دا وی چې زمونږ بده کې څه کار دی دا ارث خو عمران خان کړیو ولی سیاسي توګه باندې زمونږ بصیرت دغه سره چې مونږ سره ډیسیژن نشو غشته کو ډیسیژن واخلو نو بیا اون کول نشو او که اون کو نو بیا دا هغه چې کوم کانسیکوئنسز وی مسلې وی هغه ته مونږ ځان نشو برابرولې په دې سره خبره کو دی وخت کې مونږ سره سیاسي امور ماهر سابق استاد پېښور یونیورسيټي کې سابق چیئرمین د پروګرام ساينس ډپارټمنټ پروفیسر ډاکټر عبدالرؤف صاحب مونږ سره موجود دی ډاکټر صاحب ډېر شکریا سر سبا وایي چې ملک کې دنه مخ کې هم حالات ډېر خراب شوي دي هم مخ کې وا همیشه مونږ ته یو پولیټیکل ویل ښکارې ده چې ای به یو اونرشپ اغسته یو پولیټیکل سیاسي قیادت مخې تراغه چې او دا مونږ کړی دي او مونږ د وخت کې د حالات خکو دی وخت کې زمونږ کوم سیاسي قیادت دی اغه ولې په بیک فوټ باندې لري اغه مخه ته ناراضي الټا ځان نه تیر شوی خلک بلیم کوي او تیر شوی دا ناس خلک بلیم کوي لګیا دي ډیر ډیر مننه څنګه تاسو په د دین مخ کې په خپل خبرو کې هم د دې ذکر وکړه چې د سیاسي مشرانو او د سیاسي ګوندونو او د سیاسي د پارټو مشرانو د یو بل سره اختلاف په خپل ځای باندې دا د دین مخ کې موجود وي او په هر سوسایټي او په هر معاشره کې موجود وي او هر سوسایټي دا هغه د پاره اداري جوړی کی او کله هم چې اختلافات وی نو هغه اختلافات په خپل ځای سره په هغه ادارو کې هغه خلک ناس وی او خپل خبرې کوي او په څه خبرو باندې هغه اتفاق کوي هغه خبرې چې کومې مسلې سره دا ټول مخامخ وي جی په دې وجه باندې زمونږ په ملک کې هم د سیاسي مشرانو اختلافات په خپل ځای پاتې په خپل ځای خو بیا هم داسې ادارې شته یا داسې ادارې په کار وي چې مضبوطې وي چې په هغې کې دا مخالف سیاسي ګوندونه او مشران ناست وي او په داسې غټو غټو خبرو باندې یو بل سره بحثونه کولې او بیا څه نتیجې ته رسېدې نو د بدقسمتۍ نه موږ دغه ادارو ته هغه ودنه ور نه کړله کومه چې په کار وه او په جمهوري حکومتونو کې په جمهوري ریاستونو کې دغه اداره د ملک د قانون ساز اداروي پارلیمنت وي زه تاسو ته یو مثال درکم چې د دین مخ کې هم داسې مسالې راغلي دي زمونږ د قوم ته او د ملک ته خو چې کله هغه خبرې پارلیمنت ته دننه راغلي دي او په هغې باندې زمونږ د سیاسي مشرانو بحثونه کړي دي او بیا څه نتیجې ته رسېدلي دي نو هغه پالیسي چې کله د ملک او قوم خبره کړې ده نو نتیجه یې ښه راوړې ده او دا غي د ټول نغټ مثال د یمن په باره کې د پاکستان پالیسی ده چې په هغه وخت کې په پارلیمنت کې په دې بحث وشو اوس دا اوسنۍ چې بیا واپس کومه دغه د ملیټنټ والا یو ټرند راغی واپس نو د دې نه مخکې هم چې دا یو لیر تیر شو نو زمونږ په پارلیمنت کې په دې بحث شو او هغه پارلیمنت یو لار خپل کړې وه اوس هم که موږ غواړو نو دا غي د خپل اختلافات په خپل ځای هر کسوک په حکومت کې وي یا په حکومت کې نه وي خو په پارلیمنت کې خو موجود دي نو په دې وجه باندې په پارلیمنت کې دلنه په دې باندې بحث پکار دي
د عوامي نمائندگان هم پاغي کې موجود دي او کمې ادارو چې کم واکمن دي اغي نه دي هم تاسو کړی شي په دغه پارلیمنت کې چې دا اغي په دې باره کې څه نظر ده تاسو سر غنې چې دا دې وخت کې کم زمونږ یو پولرایزیشن دی په دغه سیاسي ماحول کې دننه دا ټول به د ملک لپاره راغون شي چې کم حد پورې دا مختلف پولیټیکل پارټیز تلې دي په ظاهر خدا څخه ښکاری چې لکه نه راغونډیږي خو دا ناممکنه نه ده که چېرته هم د مختلف اړخونو د طرف نه څه ګامونه پورته شي نو کیدی شي چې موږ دغه مقصد ترسره کړو او په دې کې هغه قوتونو ته او هغه خلکو ته مخکې راتلل پکار دي چې هغه د مخالف ګوندونو ته قابل قبول وي او په هغې باندې د هغې اعتماد وي چې هغې د دې په منځ کې دا اعتماد دا پوړی جوړولو کوشش وکړي سر دی واقعی که مونگ صورت حال و گرونو مونگ سرا پا ملکی دو صوبائی اسمبلی نشتا دے خیبر پختونخوا اسمبلی هم تحلیل شوی دا او پنجاب هم تحلیل شوی دا سگن ہے چی دا دوانا اسمبلیانو عدم موجودگی دا سمرا غٹ یو سیاسی خلا دے پا دغا دمرا خراب و صورت حالو کی دا صوبائی اسمبلی دی او دا باقی نور اسمبلی موجود دی جی جی بلا غټه خبره دا ده چې دا کومه پالیسی ده نو دا د صوبایي اسمبلو یا د صوبایي حکومتونو پالیسی نه ده صحیح بلکې دا قومي پالیسی ده د دې نه مخکې که تاسو ته یاد شي نو دغسې مسله کې زمونږ دا ټول ګوندونه راغونډ شوي او یو نیشنل اکشن پلان جوړ شوی بلکل او هغه ټولو قبول کړی وو په هغې کې هر ګوند شامل وو که هغه په حکومت کې وو او که حکومت کې نه وو نو په دې وجه باندې قومي اسمبلی موجوده ده حکومت موجود دی او دا شانت سیاسی ګوندونه او د هغوی مشران هم موجود دي که چېرته دا په پارلیمنت کې په دې وخت کې ګرانه وي نو بیا دا سیاسي ګوندونه د نور خلک یو آل پارټیز کانفرنس هم کوي او هغه هم کیدی شي چې د هغې په نتیجه کې بیا دا خبره مخکې لاړه شي او سرګ موږ د صورتحال ته وګورو نو تاسو پخپله په خپل کیریر کې مختلف انتخابات هم کتلي تاسو به د ضیاء الحق دور هم تاسو ته یاد وي بیا بېنظیر بټو واپس راله هغه وخت کې خیر دومره بدامني نه وه خو چې کله بېنظیر بټو بیبي شهیده شوه او د هغې نه پس کام بدامني وه بیا هغه انتخابات هم 2008 کې وشو ډیلی په دې کې راغې خو وشو بیا هغې نه په 2013 کې بدامني ډېره زیاته وه خو بیا هم انتخابات وشو دې وخت کې د خیبر پختونخوا او د پنجاب ګورنر چې کوم خط لیکلی د الیکشن کمیشن اغوی دغه حالات د وخت کې اچولی دي چې حالات څخه نه دي الیکشن لپاره خو دغه خپل مشوره اوکې سبا وایي چې انتخابات د دواړو صوبو د تخکاری چې وبشي زما په خیال باندې په داسې حالاتو کې چې کله کوم سر موږ نن مخامخ یو په دې کې د نور وخت نه زیات ضرورت دی چې موږ د قانون او د آئین تابعداري وکړو او هغه ومنو حالات که هر څومره سخت دي خو که چېرته آئین موږ ته وایي چې موږ به دا الیکشن کوو نو پکار ده چې موږ دا الیکشن وکړو او په دې کې موږ هېڅ رکاوټ مخې ته را نه وړو او که چېرته موږ د آئین او د قانون چېرته هم خلاف ورزي وکړله نو دا به زموږ مسلې د حل کولو په ځای باندې زیات موږ مشکلاتو سره مخامخ کړي او که سر مونږ صورت حال وګورو دې وخت تاسو خپله کومه تجربه ده که په هغې نظر لږ دې ته وګورئ تاسو ته لږي چې دا پولیټیکل پارټیز دې وخت کې دا مسله حل کولو دپاره سیریس دي په ظاهره خو داسې ښکاري چې ګنې سیریس نه دي خو د دې ضرورت په هر حال په دې پارټو کې په خپله داسې کسان شته دی چې هغې د دې ضرورت محسوس کوي په دې وجه باندې هغه وګړو له مخې ته راتلل پکار دي چې هغه داسې قسمه فکر لري او خپل مشران په دې باندې مجبور کړي او قایل کړي چې هغه دا خپل سیاسي اختلافات وروسته پرېږدي او دې وخت کې هغه دا چې کومه مسله موږ ته مخامخ ده د دې دپاره هغې یوشي او زما په خیال باندې په دې کې د دې وخت د ملک وزیر اعظم چې کوم بیان ورکړی دی هغه د ستاینې وړ دی چې موږ دا سیاسي اختلافات خو بیا وروسته هم کولی شو جګړې وروسته هم کولی شو او د هغې نه مخکې د ملک امن و امان چې کومه مسله ده هغې کې پکار دا ده چې موږ ټول شامل شو او شریک شو
سر دی وخت کې پاکستان کې دننه درې مختلف بحرانونه دي. یو موږ سره سیاسي بحران دی چې کم تیر کال د اپریل نه شروع شوی دی. عمران خان صاحب په سړکونو راووت، احتجاج یې وکړ، بیا هغې نه پس دواړه اسمبلۍ هغه ماتې کړې او استعفاګانې د هغه منظورې شوې، اسمبلۍ نه هغه بهر شو. بل خواته موږ ته یو معاشي عدم استحکام هم دی، هغه بحران هم موجوده دی. هغې وجه آی ایم ایف ګراني، پیټرول ګرانېدل، بجلی ګرانېدل، دا هر څه شته. اوس په سره درېم بحران امن و امان حوالے سره راغې. څه به وایي د درې واړو چې کوم بحرانونه دي غی بنیادی وجہ صدا چې دا ارث راځتی کې لګیا دي. تاسو چې څنګه د منی بحران ذکر وکړ نو هغه تاسو وایي چې دا بحران دی او کنا تاسو وایي چې دا منګه د جمهوری ادارو د مضبوطوالو طرف ته پرمختګ دی. نو دا د کتنی یو نظر دی چې اولم کی دی شي او دویم هم کی دی شي. زما په خیال باندې دا سیاسي حل ځلې په خپل ځای باندې دا هر څه چې وشو په دې کې موږ ګورو چې د ملک کوم آئینی ادارې دي هغه موجود دي او هغه خپل کار کوي، که کمی دي او که زیاته دي، که طاقتورې دي او که کمزورې دي، خو موجود دي. نو په دې وجه باندې دغه ته موږ بحران نشو ویلی، ځکه چې د یو حکومت ړنګېدل او د بل حکومت مخې ته راتلل که چرته د آئین مطابق وي نو دا څه نوې خبره نه ده. نو په دې وجه باندې دا تیرو چې شپږو میاشتو کې کوم څه وشو په دې کې د آئین او د قانون مطابق یو حکومت لاړو او بل حکومت راغی، نو په دې وجه باندې دا څه دونه غټه مسله نه ده، ځکه چې آئین او قانون خلاف ورزي نه ده شوې. البته سیاسي مشکلات دې کې هېڅ شک نشته ده چې سیاسي مشکلات سیوا شو، خو دا سیاسي مشکلات د جمهوری ادارو د مضبوطی دو طرف ته چې کله موږ روان یو دا به مخې ته راځي. ورپسې تاسو چې کومه د معاشي مشکلاتو ذکر وکړ، جی جی، نو دې کې هېڅ شک نشته دی چې دا اوس سیوا شو، خو که موږ وګورو نو دا د تیرو څو کالو نه دا مشکلات سره موږ مخامخ یو. په دې وجه باندې دا هم یو قومي مسله ده او په کار دا ده چې دې کې د سیاسي فیصلو او د سیاسي د توجه په ځای باندې موږ یو قومي مسله وګڼو او په دې کې په څه سیزونو باندې موږ یو بل سره متفق او متحد شو. که هغه حکومت کې هر څوک موجود وي، که هغه عمران خان وي او که هغه په هغې کې شهباز شریف وي یا بله پولیټیکل پارټي وي، نو دا هم یو زموږ قومي مسله ده. او درېمه خبره هم هغې کې مې شک نشته دی چې هغه هم زموږ یو قومي مسله ده. او په دې درېمه مسله کې آلریډي د دې نه مخکې موږ ډېر پرمختګ کړی وو او هغه طرف ته موږ ډېر حده پورې کامیاب شوي وو، او موږ دغه دماکي او داسې قسمه اقدامات موږ کم کړي وو، تر څه حده پورې موږ ختم کړي وو. نو په دې وجه باندې دغه څیز موږ سره آلریډي هغه روډ میپ موجود دی، هغې باندې دوباره کېناستل پکار دي او دې ته کتل پکار دي چې دغې کې کوم ځای کې زموږ نه کمی شوی دی او کوم ځای کې زموږ نه زیاتی شوی دی، او موږ بیا یو پیرا کینو او هغه لاره خپل حکم چې د دې نه مخکې موږ خپل کړی و. نو مطلب ډاکټر صاحب چې د دې ارس چې کوم جړلا دا هغه سیاسي استحکام هی دی، که میسا کې جمهوریت وی، میسا کې معیشت وی یا نیشنل ایکشن پلان وی، چې سیاسي استحکام راشي نو ټولې مسلې به حل شي. دیکھ هیڅ شک نشته دی، خو د سیاسي استحکام به موږ څه ته وایو؟ زمونږ په خیال باندې چې د په ملک کې سیاسي ادارې او په ملک کې د ریاستي ادارې کله چې د آئین او د قانون مطابق کار کوي نو په اله به سیاسي استحکام راځي. نو په دې وجه باندې موږ که هر څومره مشکلاتو کې یو، نو هغه مشکلاتو باوجود هم موږ زیات د قانون او د آئین تابع کېدل پکار دي. ډېر ډېر شکریہ پروفیسر ډاکټر عبدالرؤف صاحب څنګه وی خبره وکړه چې آئین او قانون قسم کوي دا ارث پاغې کې حل موجود دی. هغوی پخپلا سیاسي امور ماهر هم دي، آئین باندې زیات دای گرفت هم دی، ځکه هغوی ذکر وکړه چې آئین نه بهر تلو ضرورت نشته، موږ سره د هرې مسلې
کاغه دغه بدمنی ده کاغه مونږ سره معیشت ته یا مونږ سره د واخ کې سیاسي اړیکی دي یو بل سره جنگونه روان دي پولیټیکل پارټیز یو بل بسلا دي شي وي دي نو د اغه حل هم مونږ سره په عین کې دي او چې کله پورې مونږه عینی توګه باندې دي حل نه تلاش کوی پس نه ګرځو اغه پورې اغه مسله نشي حل کې دي او مونږ دا ټوله مسله هم دغه زیتا برابرېږي خیبر پختونخوا گورنر او د پنجاب گورنر وای چې حالات ډېر خن دي او چې دا حالات خن بیا د الیکشن کمیشن په خپل وګوري چې کله الیکشن کول واړي الیکشن کمیشن به اوس کوي آئین دې باره کې څه وایي قانون دې باره کې څه وایي او دغه خط کې دا تاریخ نه ورکول په دې صورت حال دی یو شنډه مینه پس تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هرکلی وایي وو څنګه موږ د مینا اول خبره وکړه چې گورنر خیبر پختونخوا غلام علي صاحب خپله آئینی ذمواري پوره کړه چې هغوی خط ولیکه خو دغې آئینی ذمواري کې دننه یو بله خبره هم وه چې هغې نه تاریخ غوښتی و چې کله دا الیکشن وشي 15 16 او 17 دا درې تاریخونه الیکشن کمیشن تجویز کړي او هغه تاریخونه چې هغه کې یو هم گورنر صاحب اونه ټاکه او وته وي چې تاسو په خپل حالات وګورئ چې حالات څنګه دي او بیا الیکشن وکړئ خو آیا دغه سیدا جواب گورنر صاحب ورکولی شي او که نه پاکستان تحریک انصاف یو ریټ پټیشن په پېښور های کورټ کې هم دایر کړی دی چې په آئینی توګه د نوي ورځو کې دننه الیکشن وشي خو اول به خبره کړو د خط باره کې د خط آئینی او قانوني حیثیت څه دی او دې کې دننه دغه تاریخ نه ورکول آیا دا آئین کې دننه د دې شک موجود دی د سپیس موجود دی یا دا آئین خلاف ورزی هم چرته کې شوې ده دې وخت کې موږ سره ټلیفون دلارې د پاکستان تحریک انصاف لایرز فورم مرکزی سیکرٹری جنرل شاه فیصل الیاس صاحب موجود دی سر ډیره شکریہ سر خپل خدا راته وایي چې دغه خط کې دننه دغه تاریخ نه ورکول تاسو په خپل هم یو پولیټیکل پارټی رند کوي په خپل قانوني ماهر هم یې لګ راته آئینی او قانون نقطه خوایې چې آیا د سې کې دي شي چې گورنر پای کې تاریخ ور نه کی او جواب ور کی بسم الله الرحمن الرحیم محمد فهیم صاحب تاسو د مشرق ٹی وی ډیر زیات مشکور یو چې تاسو همیش لپاره په لیګل پوزیشن باندې د دوانو سایډونو نظام کلیر کوئ نن سبا وخت سره ما سره چې کومه ذمواري ده هغه کنوینر آی ایل ایف پاکستان ده صحیح صحیح زه تاسو ته جی عرض کول غواړم چې آئین کې ډېر شیزونه داسې دي چې هغه کلیر دي ډېر شیزونه داسې دي چې هغه مبهم پرېښي دي خو اوس وخت سره زه تاسو ته دا ویل غواړم چې کوم گورنر صاحب کوم تاریخونه ورکړي دي کوم خبره کړې ده اوس دا چې کوم موجوده سیکیورټي سیچویشن ارایز شوي دي یا ارایز شوي دي د دې مقاصدو دپاره چې الیکشن ته کومه ستراتیجي ورکول غواړي یا الیکشن کول پکار دي که نه دي کول پکار ده سیکیورټي تریټ سره یې ملک مخامخ کړی صوبه مخامخ کړی ده نو پدې باندې باشعور خلک دي زمونږ د صوبې زمونږ د ملکم آی پی جی چې دا خبره کم طرف ته دی روانه کړې ده نو زه خو پدې حالاتو کې د یو پولیټیکل افیلیشن نه هټ کر با دا خبره وکم چې الله دې زمونږ مل شي جناب لیگلی خو یو سپیسیفیک ڈیٹ پکار دا شوی پکی تاریخ پدے کے پکارو آو خو داغی نا روگردانی شوی دا خو آغا روگردانی داغی آئینی حیثیت چی دا آرٹیکل 254 پرانا کیو گورو نو آغا امم دا سی دا چی آرٹیکل 254 دا آئین خپل یو میکنیزم پروائیڈ کرے دے او ایکی ویلی دی کفرس کیا یو سپیسیفیک میاد مو پکار وی چی آغا منشن شی او آغا سپیسیفیک نیاد کی یا تینیور کی آغا کار اونشی نو آغا بای ایتسیلف آغا سیس ختم بیدو طرف تا نزی لکوز دا لوکل باڈی الیکشنز دی کنا زبا تاسو تا ساده مثال درکم نو دا آغی دا پارا او موم دا غرنگی نیاد موجود دی خو آغا میاد کی آغا اونشی نو آغا دا آغا میاد کی دا نکی دو دا وجی نل این وائد ڈیکلیر کی گی نا لیگلی سپیکنگ لکه یو ټایم کې دننه هغه انتخابات اونشي بیا صورتحال څنګه یي
دا د 254 پروټیکشن دیتا حاصل یي او هغه باندې هغه خبره یا نه دا دا چې بعض خلک زدا تفسیری او اور مشای وي چې های ټریزن کریئیټ کیږي یا آرٹیکل 6 لگی ہوئی وا وا نو هغه شیزونو طرف ته د آرٹیکل 254 په موجودګۍ کې دا شیز نشي تلې خطر آرٹیکل 254 دی کې وای چې 9 ورځو کې دنه به الیکشن کیږي اغه دا کلیئر کړي هو کچره 9 ورځو کې 19 بیا بس کیږي جی آرٹیکل 254 دا وای ک فرض کې یو سپیسیفیک ټینیور د یو سیز د پاره په آئین کې موجود وي او هغه په هغه ټینیور کې هغه شیزونه شي نو دا بای اټسلف دا کار ان لیگل او ان لافول ډیکلیئر کای نه بلکې هغه دوس آرٹیکل 254 ایتا پروټیکشن ور کوي چې خیر دې هغه ټینیور کې ونه شو نو بیا هم خیر دې هغه ایتا هغه ویلیډیټی حاصلې دي شي نو لکه آرٹیکل 254 چې دی هغه دا تحفظ ورکوي چې په نوي ورځو کې دننه که د خیبر پختونخوا یا پنجاب اسمبلی الیکشن نه کیږي نو خیر دی خیر دی خو قانونن او اخلاقن دا په کار ده چې یو مکتم ورکړی دی چې هغه ټیم کې اوشي ښه سر اوس دا بله خبره سر تا اوس ذکر وکړو چې 90 دن خو آئین کې منشن دی چې اسمبلی مدت پوره نه کی بیا به الیکشن کیږي خو اونه شو نو دا آرٹیکل تحفظ ورکوي اوس بلک دا بل لیگل ګراؤنډ وګورو الیکشن ایکٹ 2017 کې دا خبره ده چې دا به هغه ټیم وایي خیر ذکر صدر راغلی دی خو دا صوبه ده نو گورنر سره به کیږي پهلا ځل بل انتخابات کیږي لګیا دي نو گورنر به هغې سره به الیکشن کمیشن مشاورت کوي هغې کې څه قسمه شک ما ته ښکاره نه شو چې تاریخ به خامخا هم دې ورکوي نه جی دا خو شته دی بالکل شته دی او د دې موجودګي د ځکه خو گورنر صاحب دا لیټر ولیکلو او ځکه خو مونږ پرون که تاسو په نوټیس کې وي نو مونږ یو ریټ پیټیشن په پېښور های کورټ کې دایر کړی دی دا چونکې د قانون ډیمانډ دی دیټس وای مونږ عدالت سره په ریټ جورسډکشن کې رجوع کا او مونږ عدالت نه د دې خبرې یو ریکوست مو کو یو پریر مو کو یو ډیکلریشن مو کو د دوی د ایکټ چې دا انلیګل دی ډیکلیئر شي چې ولې دوی په دې شیز کې تر اوسه پورې ناکامه شو او دوی سره هم هم د دې خبرې احساس و چې او زمونږ دا ایکټ انلیګل دی انلافل دی وداؤټ لافل اتارټی دی لہذا ځکه د دوی دا ایکټ او میشن په بیس باندې دای دا لیټر ایشو کو کچره فرض کې دای په لیګل پیرامیټر کې روان وي نو دای ته بد دې خبره ضرورت نه پیښې دای خو چې دا کم حالات جوړ کړی دي نو دا حالات هم د دې الیکشن پوسټ پون کول د لپاره جوړ کړی نو سر مشاورت خو الیکشن کمیشن دوی سره وک او دوی ډیټ ورنه ک او هغه په پیراګراف کې لیکلی دي چې الیکشن کمیشن دې الیکشن وکي خو مشاورت دې وکي مختلف سکیورټي ادارو او پولیټیکل پارټي سره آیا دغه لیټر نه پس اوس دا مشاورت یا ادارو رپورٹ او پولیٹیکل پارٹی سرا ناستا دا بائنڈنگ دے پا الیکشن کمیشن باندے الیکشن کمیشن سرا ڈسکریشن پاورز دی ڈسکریشن پاورز دا کراچائی انتخابات تاسو کتنوی کے ممدہ خبری وی چی مونتا الیکشن ملتوی کئی اور ڈسپائیٹ دیٹ هغه خپل ثوابدید اختیارات استعمال کړ او هغه سټریټ اوی الیکشن طرف ته لاړ او تاسو بیا وکتل چې دا کراچۍ انتخابات هم شو نو دا یو ثواب دی د الیکشن کمیشن سره او دی کې هغه باوند نه دي چې هغه د چا دا ومني چې یاره د ملک حالات خراب دي تو بی ویری فرینک تاسو کتلی نو د 1947 نه په دې خوا چې کوم اخبار هم تاسو روچت کوي تر نن ورځې پورې ملک نازک حالات ته گذر رای پته نه ای چې دا ملک په کله د نازک حالاتو نه وځي نو دا خبرې خو غلطی دي شکر دې زموږ ملک شاه فیصل صاحب حالات هغه خراب نه دي کوم چې 2013 او 2007 کې وو هلته خو ډېر حالات خراب وو سابقه پرایم منسٹر پای کې شهید شو په خبر کې بشری بلور صاحب شهید شو په خبر کې ډېر بدحال وای کې الیکشن شوه دي خو سر تاسو وایي چې کوم دا اوس خبره ده آیا دغه خط نه پس کوم چې د خیبر پختونخوا او د پنجاب گورنر دواړو یو بل نه کاپی پیسټ کړی دی یو رنګ خطونه لیکلی دي دې نه پس آیا الیکشن کمیشن په خپل ډیټ ورکولی شي چې زه په دغه ډیټ باندې الیکشن کوم بالکل ورکولی شي الیکشن کمیشن سره
د باقاعده دا اختیارات شته ما چې څنګه تاسو ته عرض وکړو او دا ثوابدي د اختیارات آیین هغې ته ورکړي دي چې کوم ایکټ دی هغې ته ورکړي دي او هغې بالکل اناؤنس کولی شي. او دې سره سردار ته ووایه چې کوم د قومي اسمبلۍ الیکشن دی هغه ضمني الیکشن هم د هغې شیډول جاري شوی دی، هغه شیډول او دا شیډول آیا خپلو کې مرچ کیدی شي یا تاسو ګڼئ چې دا بلبل پکار دی؟ ولې چې الیکشن کمیشن بار بار وایي چې خرچه ډېره ده، خرچه به ډېره راځي، نو په یو ورځ باندې دا درې واړه الیکشن ولې نه کیږي؟ جناب دا حالات چا جوړ کړي دي او ولې جوړ کړي دي په دې خو که مونږ ډسکشن کوو نو اول خو تاسو ته ښه پته ده چې څه کانسیکوینسز لري. خو زه درته صفا خبره وکړم چې دا ملک د دې څیزونو متحمل سر مونږ خو آئینی ډیبیټ کوو، سر مونږ آئینی او قانوني ډیبیټ کوو چې الیکشن کمیشن دې عرص کې څه کوي لګیا دی یا څه کولی شي. آیا هغې سره اختیار شته چې په یو ورځ باندې د دغه 33 قومي اسمبلۍ حلقو د خیبر پختونخوا او د پنجاب صوبایي حلقو الیکشن په یو ورځ باندې وکړي؟ بلکل ور سره دا منډیټ شته، دا اختیار شته، ور سره دا داغې دایره اختیار کې خبرې دي. خو چې دې ته خو څوک پرېږدي که نه، زه خو وایم چې اوس وخت سره خو پکار دا ده چې یو جنرل الیکشن ډیکلیئر کړي تھرو اوټ پاکستان، ولې چې ته په دا نه ډېرو حلقو باندې الیکشن کېدل خو بای اټ سیلف د عوامو پیسه یو اټومیټیکلی یو غټ الیکشن دی. ها او سره پخپله پېښور هایکورټ ته تللی، پېښور هایکورټ اوس څه وخت کې څه تمه لري؟ پرون تاسو ریټ وکړه او پرون هی گورنر صاحب دا ختم ولي کړه، نو آیا پېښور هایکورټ دې کې څه مخکې ډایرکشن ورکولی شي؟ نو خبره خو داسې ده چې ټو بی ویری فرینک چې زموږ کم ریټ کې پریر ده هغه پریر چې وګورو دی په تناظر کې چې مونږ د دی نه څه غوښتونکي وو نو هغه خو آلریډي یو قسم ته دی دی ویلنګنس شو کړه، نو مونږ ته به عدالت همدغه وایي چې بس تاسو کوم ریټ پیټیشن دی هغه انفریکچوس شو. خو بل طرف ته چې سوچ وکړي نو دا خو یو امبیګوس غوندې لیټر دی، یو خوا وایي چې دا کار داسې په کار دی خو بل خوا وایي چې دا ایشو ده دا ایشو ده دا ایشو ده. نو په داسې حالت کې زما سوچ دا دی چې زه وایم چې عدالت یو پراپر ډیکلریشن وکړي او ووایي چې نه چې کوم میکانیزم آئین ورکړی دی په کار نه ده چې دی د دې نه بهر وځي او په دې دې دوران کې دې دا دا کار وشي. او پېښور هایکورټ پېښور هایکورټ الیکشن کمیشن ته هم ډایرکشن ورکولی شي یا ډیټ سپیسیفای کولی شي؟ پېښور هایکورټ خو په آئینی دایره اختیار کې بالکل دا ورکولی شي، ولې چې دا آئین وینا دا ده چې 90 ډیز کې دننه دننه دا الیکشن پکار دی. نو مونږ چونکې پېښور هایکورټ یو آئینی عدالت دی او آئینی معاملې عدالت حضور ته وړي دي، نو پکار دا ده چې عدالت په دې باندې یو پراپر ډیکلریشن ورکړي او احکامات جاری کړي چې دا ډیټ شو او تاسو په دې ډیټ کې په دې آئینی مدت کې دننه دننه دا الیکشن وکړي. ریټ باندې هیرنګ کله دی سر؟ آغا بجی انشاءاللہ تاسو تزر مونگا کنوے کو او دا سے پرون امرد جمع کرو سر او دا دا فوری نویت مقدمہ دا دا سا آغا مقدمہ دم نا چل کال پس تاریخ ملو شی دا خو فوری پا کار دے بلکل جی فوری پا کار دے خو چونکہ دے کے دا رجسٹرار سے پدے بانے دا دی سکروٹ نہیں کئی سر ڈاکومنٹس کم نی یا چھے کم وربل ٹائپ دا سے سا ابجیکشنز پہ باندے راشی چھے آغا سر پیجز ڈیم وی یا پیجز لیجیبل نی وی یا یہ بانے اٹیسٹیشن نی شی وی نو آغا دا آفیس دا پراسس نا چھے دا اوزی نو زر تر زر با انشاءاللہ ہو پھودی چھے سبا پور امگا تا ستا دی کے نیکس ڈیٹ کنوے کو دا سنگا ریٹ پٹیشن دے چھے قومی ساملہ ریٹ پٹیشن یا دا شپے لارا شی ام لگی پا آگے ہیرنگا موشی اور دلتا پہ خور آئی کورٹ کیا اور ریٹ پٹیشن دے ایک دوے مرز دا اڈو ہیرنگ تا برابری گی نا محمد فہیم سے دا ستا پتا دا چھے څه حالاتو نه دا ملک تیریږي او دې حالاتو کې د چا رول وي څنګه رول وي او موږ هایکورټ نه تمه لرلی شو چې به موږ دپاره دی کې ریلیف راکوي یو آئینی عدالت دی نو موږ خو امید ته لرو ځکه خو عدالت ته تللي یو که امید مو ته نه لرلی نو موږ به عدالت ته خو بیا نه اخرنی درد موږ سره ډېره شکریا شاه فیصل الیاس صاحب او دغه درد ډېره پاره دی چې د صوبې اولس دې وخت کې د خپل نمائندګۍ نه محرومه دی د خیبر پختونخوا کې زیاتره پاکستان تحریک انصاف ایم این ای زو ټول مستعفی شو د هغوی نمائندګي په قومي اسمبلۍ کې نشته ډېر لږ کسان دي نورعالم خان صاحب دی ناصر موسی زئی صاحب دی عبدالشکور صاحب دی دا یو څو کسان
کسان دی سند بی پات دی زید احمد رانی صاحب ناستے دا شمار کسان دی ناستی خو یو هم دی وقت کے صوبائی دمنګ نمائندہ نشتره نو د صوبے یو ډیر غټ تعداد تقریبا 80 نا 85 فیصد اولس ته نمائندګی نه محروم ده نو اولس هم غواړي دغه نمائندہ راشي صوبہ کې او وفاق کې هم دوانو طرف ہوتا تما دادا چې پېښور های کورټ با دغه آئینی چې کوم دی وخت کې یو غنگوسای دا چې کلیر نه دا چې څه کې دي شي هغه به موږ ته کلیر کړي یو وړه شند ماخلو پروگرام کی یوزل بیا حل کرے وایو یو درې زوړان دے یو په خمه خطرالا چې د کوهات واحد الته سیاحتی مقام دے تاندا ډیم الته کې د مدرسې ماشومان تلیو او دا غوی کشته الته ډوبه شو او ویل کیږي چې هغه کشته نه تر اوسه پورې تقریبا 350 ماشومان چې دی دا غوی لاشونه د هغه سین نه ډیم نه روته روستي شوی دی او صرف 15 ماشومان ژوند دیو هغه چې کم د کشته الته ملاو یا الته کې سړی ناستو هغه هم په هغه کې په حق رسیدلې دی یو خدا چې د کشته کې ناس سمره خلکو وړه شانتي کشته دا آیا آیا کې شپېته کسان کې ناستی شي اته 50 ماشومانو یو کشته چلولو والا نو یو کم شپېته کسان پای کې ناستی شي او که نشي کې ناستې نو دا بیا کې نو لچاو او څوک د دې ذموار دی په دې خبره کو دې وخت کې مونږ سره د کوهات نه مشرق ټي وي نمائنده سینیئر صحافي طاهر رشید صاحب موجود دی طاهر صاحب ډېره شکریا لګم خبر کې طاهر صاحب ټولو نه پهلا چې یو خدا چې دیخوا آیا س صورتحال شتا سوک تپوس والا شتا چې یو کشته کې بس سمره خلق کینی او دغه کشته کې سمره ناستی شي من نه فهم ټول نو خو تاسو ته یو بریکینګ نیوز درکما او افسوسناک نیوز هم دی او دا چې لګ شی وړاندې دی یو اطلاع راغله چې یو بل صہیب حشمت نومي یو د پېښور یونیورسيټي الکتریکل انجینیرینګ سټوډنټ هغه همدغه ډیم کې چې کوم دی هغه خودکشي وکړه هغه مړی چې کوم دی هغه کی ڈی اسپتال ته ورسول شو ښه اوس تاسو خبرو کا فهم چې د کشتۍ کې څومره کسان راتلی شي او وایه د شپېته کسان څنګه دوی ځای کړي دي نو فهم کوم سیفټي چې کوم سټنډرډ دي او کوم چې موږ خبر شوي دي نو دغه کشتۍ کې اتو نه ونی سره لسو پورې چې کوم بالغ کسان هغه پکې راتلی شي ماشومان په کیسه نه راتلی شي هغه خیر د هغه شمیره ډبل کړي خو شپېته کسان خو په یو صورت کې هم چې کوم دی نه راځي د ذمہوار خبره تاسو وکړه نو دا ماشومان بوتلي وو د مدرسې محتمل نو بیسیکلی انیشیلي خو مغا ذمہوار شو خو هغه هم چې کوم دی هغه په خپله خوله دا خبره منی لګي چې هغه 50 ماشومان کینولي وو اوس که هغه خبره ومنو چې 50 ماشومانو نو دلته خو شمیره چې کوم دی هغه شپېتو ته رسي لګي نو مطلب دا چې هغه هم غلط ځایونې کار اخلي لګي هغه چې کوم ماشومان کینولي وو هغه چې 50 یادې ودلته اوسه پورې چې کوم دی 15 ماشومان چې کوم ژوندي راوستل شو هغه په شمول چې کوم دی ټوټل مجموعي توګه اته 50 کسان چې هغه د کشتۍ ملا یا کشتۍ چلوونکي هم شامل دي نو دا او یو ماشوم مړی لا پاتې دی هغه د پروس کې اپریشن شروع دی نو دا شمیره چې دا شپېته شمیره چې کوم دی هغه ټچ کوي نو بیا مخکې دا سوال هم پورته کېږي چې هلته محترم 50 وایي لګیا دلته مړی چې کوم دی هغه د شپېتو شمیره ټچ کوي لګیا نو عین ممکنه ده چې دلته دا کوم زده کوونکي دي د دې شمیره د نه زیاته هم کېدی شي خو بهرحال موږ پوره وسوک سره فی الحال دا خبره موږ نه شو کولی چې دا څومره کسان دا چې کله ریسکیو اپریشن مکمل شي او په دې اپریشن کې چې کوم دی په دې واقعې باندې چې کوم دی لس یا 15 ورځې واوړي نو بیا به پته لګي ځکه چې دغه ډیم کې چې کوم سړی یا کوم دغه ډوب شي نو هغه زیاتره چې کوم دی اته یا لس ورځو پس موسم که یخ موسم وي نو اته لس ورځې خري او کوم موسم ګرم وي نو هغه هفتې کې در نه ځنه چې کوم دی هغه مړی راوځي نو دې کې ذمہوار پهلا خو د کشتۍ چې کوم دا محترم دی دا پکې او ځمه هغه ډپارټمنټ دی چې کوم د کشتۍ جاج اخلي کوم د کشتۍ معیار چک کوي کوم انوسی چې کوم دی هغه جاری کوي طاهر صاحب د ډیم انتظامیات چا سره دا اریګیشن ډپارټمنټ دی لوکل ګورنمنټ ډپارټمنټ دی یا ډیسټریکټ اډمنستریشن دی څو کل ذمہوار دی فهم دا خبره وشه چې بعضی خبره بیا دې چې الته خلکو وزیر سوځي کنه
نو دا د سړي چې په کاغذونو کې خو دغه چې کوم ډیم انتظام دی هغه اریګیشن ډپارټمنټ او ضلعي انتظامیه سره دی. دې خوا چې کوم دا آپریشن کې د نو موږ ریسکیو 1122 کته آیا هغوی سره هغه ټول اکویپمنټ موجود وو کوم چې دغه ماشومان هلته نه رئیستو لپاره پکار وو؟ ریسکیو 1122 سره ټول آلات موجود وو؟ فهم په دې باندې ډېر غټ ډیبیټ روان دی. پہله خو د کیدا خبره ده چې مطلب پورا ډویژن کې ریسکیو 1122 سره غوته خور نشته. دا خبره کیدا خو دغه خبره چې کوم ډیسټریکټ ایمرجنسی افسر دی هغه دا خبره رد کړه هغه چې موږ سره غوته خور شته. صحیح دی خو غوته خور کشته نو دا فهم زه دا خبره بیا دی کوم چې دا کوهات کې دا ډومبنی پیښه نه ده. دنه مخکې هم چې کوم دی کسان په دې ډیم کې ډوب شوي دي او چې کل هم ډوب شوي دي او ریسکیو 1122 ته کال شوی دی نو چې کوم غوته خور دي هغه د پیښور نه یا د نورو زیرو نه چې کوم دی هغه رابلل شوی دي. نو دا هم شک دی چې آیا دا چې کوم غوته خور دي دا په کوهات کې موجود دي که نه وي. باقي تاسو خبر وکړه چې دې سره هغه اکویپمنټ شته او که نه شته. نو دې باندې هم چې کوم دی موږ د ډیسټریکټ چې کوم ایمرجنسی افسر دی تفصیلن خبر یو کړی چې آیا تاسو سره څه تمې دي څه د سیده غاړي چې هغه هم چې کوم دغه پیښې کیږي هغه سره سره دغه چې کوم دی شه هغه هم هایلایټ کړی چې تاسو ته هغه سہولتونه ملو شي. خو په دې کې هم چې کوم دی هغه واکمن چې کوم دی هغه دا خبر وکړ چې موږ سره ټول چې کوم څومره سہولیات دي څومره اکوپمنټ چې هغه ټول موږ سره پوره دي. طاهر صاحب دا راته وویل چې کوم کراچۍ کې یو پیښه وشوه په پرایویټ سکول کې یو ماشوم اردو کې خبرې کولې هغه لا په مخ باندې تور داغ ولګاو د هغې سکول رجسټریشن منسوخ شو. بیا موږ لاهور کې یو درې جینۍ کې وکتې چې هغه بله ملګرې جینۍ واخله چې هغې د نشې نه منع کول د هغې سکول رجسټریشن هم منسوخه شو. نن موږ ګورو چې 350 ماشومان دی کې په حق رسېدل هغه مړه شوي دي. اوس پورې د مدرسې انتظامیه خلاف څه کاروایي وشوه؟ فهم زمونږ المیا دغه ده چې دلته اوس لکه هلته پېښور کې سانحه وشوه او نو نوم ورته ورکړی شي. بېشکه د شهیدان دي خو بیا د شهید په نوم او د مذهب په نوم دغه کېږي چې بای دا شهید دی دا به تاته د جنت ټکټ راوړي او دا به تاته د جنت تو وسیله جوړه شي. دلته هم چې کوم دی مونږ چې کوم هغه سوشل دغه د ټیبوز دي هغه مخه کې برقرار دي. اوس ډېره غټه سانحه ده 53 یا چې کوم دی شپېته ماشومانو ډوبېدل د شپېته ماشومانو مړینه د هغه خاندان لپاره چې داسې سکورونه هم شته چې مطلب هلته دغه یو نرینه اولاد وو یا به داسې دغه هم شته چې مطلب د اوو خویندو دغه یو ورور وو پکې. خو هغه چې مړ شي نو هغه ته وایي چې یاره دا شهید دی او دا به تاسو ته د جنت تتلو ټکټ جوړېږي. نو په دغه شي باندې چې کوم دی هغه چې کوم سماجي یو دغه د سینټیمنټ چې هغه وکې وکارول شي او دغه وجه ده چې ضلعي انتظامیه یا پولیس یا بل دغه چې کوم دی هغه اصل چې کوم محرکات دي یا اصل چې کوم ذمهوار کس دی هغه باندې لاس اچولونه ډډه کوي. لکه محتمم خلاف لاس کاروایي نه ده شوې؟ فلحال محتمم خلاف داسې کاروایي نه ده شوې. البته چې کوم د کښتۍ چلوونکي هغه ملا او هغه هم چې کوم دی دغه حادثه ښکار شو هغه مړی هم چې کوم دی پرون راوستل شو. نو اف آی آر کې چې کوم دی هغه تاجد الدین نومي چې کوم ملا دی هغه اریګیشن محکمې اکشن اس ډی او او یو چیف انجینیر چې کوم دی هغه نام د ذکر شوی دی. خو په دې باره کې هم دا ویل کیږي چې دا ټوټل چې کوم دی چونکې دا واحد یوازینی سیلګریزه سیمه ده تاند ډیم اودلته فهم کوهات پورا ډویژن نه بلکې سوات مردان پېښور نه کل اختر په موقع هم دغه ټکټې موقع نو سیل لپاره راځي. نو دغه علاقې کې دغه سیمه کې چې کوم دی چې کوم حفاظتي انتظامات دي حفاظتي زما بل سوال هم طاهر صاحب دقه دی چې اوس دا پیخه خو وشوا نو اکثر لخوا کوهاټ خلکو دپاره بل ځای د تفریح دپاره شتم نه اوس دا ډیم چرته بند نه کی اوس صورت حال څه دی؟ آیا خلک هلته الاو دي هلته خلک تلی شي تفریح دپاره وخت تیرولی شي؟ ډیم د پاره اسې تفریح د پاره خو ځکه نه شي فهم چې دا ډیم چې کوم دا یو ګیټ وی دی دا ډیم نه خپل چې کوم دی پانډه جات چې الته د خلکو کورونه دي کلی آباد دي هغه خلک خو څوک نشي منع کوله. البته تفریح د سری چې مطلب دا مو کتلی دي چې ځلی انتظامی اکثر دلته دا چلو کی چې دفعه 144 ولاږي هغه کې چې کوم دی ښکارا چې کوم دا لیکلی دفعه 144 کې چې کښتۍ چلولو باندې او په ډیم کې په لمبلو باندې پابندي ده. خو دا شینه چې کوم دا مونږ په خپل سترګو کتلې دي چې دا 144 صرف یو خانه پوری وی یو فارمیلیټي هغه باندې په باکیته توګه عمل نه کیږي. او فهم دلته یو ډیره مهمه او د افسوس وړ خبره ده
چې دلته دا اریګیشن ډپارټمنټ دا دلته یو ځکه چې کوم دی یو کښتۍ ولاړ ده هغه باندې باکره توګه دی لیکلی دي چې دا پېټرولینګ یونټ دی مطلب پېټرولینګ یونټ شته هغه دغه شته اوس هغه ګوش ملازمین دي هغه ډپېنو ته راځي نه دا جدا خبره ده اوس پورې چې کوم دی کوهاټ خلکو دغه پېټرولینګ یونټ چې کوم دی هغه په پېټرولینګ نه دی کتلی چې هغه په دغه ډیم کې پېټرولینګ کړی او پاکستان چې کوم دی کوم غیر قانوني توګه دلته کار کوي یا به چې کوم دی کښتۍ نه چلی یا به چې کوم دی دلته لمبوي وي لاندې پکې هغه خلک یې منع کړي یا هغه خلکو خلاف څه کاروایي کړي وي نو دا یقینا دا صرف اریګیشن ډپارټمنټ نه دا د ضلع انتظامیه ښکاره چې کوم دی کمزوري ده غفلت دی بلکې مجرمانه غفلت دی او ورسره اریګیشن ډپارټمنټ هم پکې دغه دی چې هغوی دومره دغه نه خلي ډېره شکریه تا رشید صاحب او څنګه هغوی دا خبره په ګوته هم کړه چې سو کلاس نشي اچولی محترم صاحب چې څه کور واړي کیدی شي هغه بیا موږ ته مخې ته د قرآن مجید څه حوالے راکي د آیتونو څه حوالے راکي احادیث حوالے راکي خو دا درې پنځوس څلور پنځوس ماشومانو مرګ د هغوی په غاړه دی کړی ښی که بدی دا هلته کې چې کوم انتظامیه هغه ټول دری ذمواره ده دا قتل دی دا شهادت موږ هغه نشو ویلی دا زیاتې شوې دی یو کښتۍ کې لس کسان کې ناستی چې دا څنګه شپېته ماشومان کې نوی لګیا ہے دا یو غفلت دی او درې تپوس چې دغه مدرسه چا سره هم ده وفاق المدارس سره ده یا بل چا سره ده هغوی ته هم پکار چې کم از کم خپلې مدرسې نه تپوس خوږي دا ماشومان هم د چا بچی دي داسې خو نه چې تپوس به نه کیږي تپوس پکار دی او ضلع انتظامیه کمزوري هم ښیي کمشنر کوهاټ ډیویژن هم لږ خپل ځان وښیي چې هملته موجود دی چې هغه د هم دې حوالے سره څه نه څه کاروایي وکړي پروګرام وخت ختم دی اجازه راکړئ د الله پامان.